د بیسودو دا نوی دوهم پل چې 316 متره اوږدوالی لري د 15 میلیونو ډالرو په لګښت یو قراردادي شرکت له لورې جوړ شوی چې د پایله تر اوسه یې د کار د کیفیت په اړه بېلابېل اقشار نیوکې لري چې د مسؤلینو په خبره له همدې امله لا تر اوسه دغه پل حکومت ته په رسمي ډول د قراردادي لخوا نه دی تسلیم شوی. تازه په دغه پل تګ راتګ کوونکي خلک هم د پله د ځینو برخو د خرابوالي په اړه اندېښنه لري او له حکومته یې د جوړېدو غوښتنه کوي. دا پول په معیار او په کیفیت برابر پول نه دی، نو موږ له دولت څخه خواست کوو تر څو کوم شرکت چې دغه قرارداد اخیستی هغه مجبور کړي تر څو راشي د دې کیفیت او کوایفو په اړه دولت ته ځوابګوی واوسي. دغه څلور کاله 15 کاله کېږي چې جوړ شوی دی، خو ان تر دې چې د تخریب سره مخ دی. که حکومت نه زموږ غوښتنه دا ده که چېرته دا د دې مخنیوی ونه شي، نو کېدای شي چې دا د تخریب سره مخ شي، یعنې د ویجاړ شي. دغه پل چې په کابل سیند جوړ شوی د ننګرهار د 15 ولسوالیو ترڅنګ کونړ او نورستان ولایتونه د جلال آباد ښار سره نښلوي. په دغه لار د وسایطو چلوونکي هم د پله د خرابوالي سر ټکوي او زیاتوي چې ګڼې برخې د تخریب له ګواښ سره مخامخ دي. دوی هم له حکومته غواړي چې د دغه پل د تخریب مخه دې ونیسي. دا پل چې دی دی باندې څو دفعې راغلل، دا سوری هم شو، دا نور درز درز دی واغېستل، په الفیانو باندې انجینران راوستل، الفیان یې کړل بند یې کړل. خو دا پل دومره کپریان لري لکه خامه سرک کې چوګاډه روانه ګړبه ګړبه ګړبېږي، بېګار باندې سرک نه جوړېږي چې دوی ایل پی او سلیشونه پرې واچي او په دې باندې سرک خلکو ته ښیي چې موږ جوړ کړه. خو د ده د سرک پوښتنې دپاره انجینران په کار دي، حکومت ته زموږ دا خواست دی چې باید د سرک پوښتنه وکړي. د ننګرهار د فاید امیر ریاست چارواکي بیا وایي لا تر اوسه دغه پل دوی ته په رسمي ډول نه دی تسلیم شوی او د تخریب شوو برخو په اړه د خلکو د اندېښنو سره یې د دغه پل د تخریب د معلومولو په اړه یو شمېر انجینرانو ته دنده سپارلې چې معلومات راجمع او وزارت سره یې شریک کړي. دوی وایي د ترمیم په اړه به یې وروستۍ پرېکړه وزارت کوي چې په اړه به یې وروسته معلومات له ولس سره شریک کړي. بعضې چې دا اوس د خلکو کوم تشویش هغه ده، دې ته موږ انجینرانو ته خبره کړې چې دوی اساسي د دوی وګوري کوم چې کې مشکل ده، هغه به موږ خپل وزارت سره شریکو. آیا که شرکت والا باندې کو او که خپل وزارت تصمیم ورته نیسو چې کومې نیمګړتیاوې پکې وي، هغه به موږ وزارت سره خپل وزارت سره شریکې کړو. شاوخوا 15 کاله وړاندې د جمهوری نظام پر مهال د دغه پل د جوړېدو چارې پیل شوې چې په وخت سره یې کله د سروې، کله د قرارداد ورکول او کله د کار پیل او کله هم د بودیجې د کمښت په بهانه چارې ځنډېدلې وې. خو د دغه ستونزو سره سره یې بیا هم چارې بشپړې شوې او پل ورغول شو او د وخت سره حاکمانو پرې د موقت وخت لپاره د خلکو د تګ راتګ اجازه ورکړه او وروسته له هغې هم دغه پل کې د سوري او سړک درزونو په اړه غږونه پورته شول، خو ستونزې یې په بنیادي ډول حل نشوي او لا هم دغه پل په رسمي ډول حکومت ته ونه سپارل شو. دا چې د اسلامي امارت د فایدامي وزارت به د دغه پل په اړه څه پرېکړه کوي، دا هغه پوښتنه ده چې وخت به یې ځواب کړي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.